او خدایا سمره خار دې دمکی خکلی خکلی دې بازار دمدی داسې باندې سلامونه سلامونه څه خپل او داسیر ده داسیر چیرته روانې والا جمعه ته ځکنه مبارک ورځ والا موسم خو باراني ده ګوره مبارک ورځ زه تیر سره کابل کې سنا وقت ده بیا به کور جمعه کې فوسه دې یو یو کې دا غلمون دی جمعه مرا وتا دې خلک دا وایي چې تاسو جمعه مو ځکه کول کېنه خو او خلک ور کار وکړ ناصر بیا بیا خانه سي والله شي ښه اوس دوه مچمې زوونه چې وکړې سي خلک ډېرې د چمې منځ ته ناسې دي دوه دوه چمې کېږي ته د لیږې خلک دي خدایا څومره خار دې دمکي ډېر خلک وایي ستاسو په هر څه کې د جمې موسسه نشته یا نشته دغه مسجد دلته په فرانسه کې په مسجدونو کې ښځې هم راځي جمعې ته هغه لاندې جمعې کوي او نارینه برسېري دغه مسجد مطلب دا مسجدونه ټول عربانو جوړ کړي دي دلته لس میلیونه عرب دي خدایا څومره خار دې دمکی خکلی خکلی دې بازار دمدی ولكن تحرف الدين le professeur Al-Hassan Adi ne vais-je pas vous informer de ce qui est meilleur que le degré du jeûne de la prière أشهد أن لا إله إلا الله زموږ د جمیل منځ یې خدای قبول کړي دویمه جمعه هم په خیر خلاص وله هغه خلک چې لاندې دي هغه اول منځ لاندې منزل کې تموږ شي په بره منزل کې دغسې د بره منزل بس خلکو جمعه خلاص کړه او روان دي خپلو کارو ته یا کورونو خدای دې ټولو مسلمانانو منځونه قبول کړي او ګرځي